د اسلام په ارکانو کې د ټولو نه یو لوی رکن دی. د زکات نه منکر کافر دی، او د زکات نه ورکوونکی فاسق او ګناهګار دی. د قران عظیم الشان آیاتونه مبارک د زکات په فرضیت باندې گواه دي. په قران عظیم الشان کې الله رب ذوالجلال جل جلاله په دوه دیرش ځای کې چې کوم ځای کې د مونځ خبره ذکر کړې ده، هلته د زکات خبره هم ذکر کړې ده. او ځان له هم په قران عظیم الشان کې الله پاک د زکات متعلق خبره کړې ده، خو په دوه دیرش ځای کې د مونځ صرفی وس الله پاک د زکات حکم ورکړی دی. کم ځای کې چې د مونځ ذکر راغلی وي، هغه ځای کې به د زکات ذکر هم راغلی وي. چې څنګه مونځ یو اهم عبادت دی، خدا عبادت بدنی دی، دغه حساب زکات هم یو اهم عبادت دی، خو عبادت مالی دی. زکات د دې نزول کله راغلی؟ بعض علماء لیکلی دی چې زکات په مکه مکرمه کې فرض کړی شوی، او بعض علماء لیکلی دی چې نه، زکات په مدینه منوره کې فرض شوی. خو صحیح خبره دادا، راجیح خبره دادا، چې زکات فرض شوی په مکه مکرمه کې دی، او د نصاب متعلق احکامات دا په مدینه منوره کې نازل شوی دی. په دویم کال د هجرت او د رمضان المبارک په اولنیش په باندې د زکات مکمل نصاب په پیغمبر علیه الصلاه والسلام باندې نازل شوی دی. او زکات نه ورکوونکي سړی فاسق دی، خو د زکات نه انکار کوونکي سړی کافر دی. خلیفه اول حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ داغه په زمانه خلافت کې د زکات د منکرینو سره ابوبکر صدیق د جهاد اعلان کړو. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ اول د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مخالفت کولو، خو بیا ورته پته لګیدا چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په حق باندې دی، او به د خپل قول نه رجوع کا، او د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په قول باندې عمل وکا. زما عزت مندو، په زکات سره الله رب ذوالجلال جل جلاله مال پاکی. زکات دا د مال صفائی دا. زکات سره الله پاک مال صفا کوي او برکت وکرا ولی. او په کوم مال کې چې زکات نه ادا کیږي، دغه مال الله پاک ختمي او کمیږي. په ظاهر باندې بتا ته دا ډیر ښکاری، لیکن هغه برکت به په دې کې نه وي کم چې د زکات په مال کې او کم برکت راغلی وي. زما عزت مندو، نن په مخ د ځمکه باندې مونږ او تاسو ټول د زکات په معامله کې ډیر تاخیر کوو. که د زکات متعلق خبره شروع کړو، نو زموږ د عوامو ذهن یو عجیبه طریقې سره دی. که د زکات متعلق خبره کې، که د صدقې متعلق خبره کې، او که دغه حساب د صدقې فطر متعلق خبره کې، نو مونږ ډیر مشوش شو. ګوره کنه مولا صاحب، نن بیا ځان ته ترخزو والا. زما عزتمندو، زکات یو اهم عبادت دی. قرآن عظیم الشان کې الله فرمایي واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة، او اهتمام د مانځ کوي و آتو زکات، او زکات ورکوي. چې څنګه
د پیغمبر علیہ الصلات والسلام په امت باندې زکات فرض دي، داسې په مخکینو امتونو باندې ام زکات فرض و. قران کې الله فرمای واقیموا الصلاۃ واتوا الزکات او اهتمام د مانځ کوي، واتوا الزکات او زکات ور کوي، ورکعوا او رکوع کوي مع الراکعین سره د رکوع کوونکو نه، واقیموا الصلاۃ او اهتمام د مانځ کوي دا عبادت بدنی دی، وآتوا الزکات او زکات ورکوي دا عبادت مالی دی. خدا دواړه عبادتونه، عبادت بدنی او عبادت مالی، دا دواړه عبادتونه عبادت ظاهری دی. ورکعوا او رکوع کوي مع الراکعین سره د رکوع کوونکو نه. یهود یهودیانو په منځ کې رکونه، وځکه الله فرمایي چې ورکعوا مع الراکعین، رکوع کوي سره د رکوع کوونکو نه. او یهود یهودیانو منځ دا د جمع سره نو، ځکه الله پاک فرمایي ورکعوا مع الراکعین. دلته کې ذکر د جز دی او مراد دی نه کل دی. اے صلوا مع المصلین، یعنی منځ کوي سره د منځ کوونکو نه، منځ کوي سره د منځ کوونکو نه. نو قران عظیم الشان کې الله پاک بار بار فرمایلی دی چې تاسو منځ کوي او زکات ورکوي، تاسو منځ کوي او زکات ورکوي. د منځ او د زکات متعلق یو شان آیاتونه دوه دیرش راغلي دي، خو د دین علاوه ظالم الله پاک زکات څه کړی دي؟ زکات ذکر کړی دي. نو زکات سره الله پاک مال پاکی، په مال کې الله برکت راولي. قران عظیم الشان کې الله فرمایي یمحق الله الربا ویربی الصدقات، ختمی الله پاک د سود مال ویربی الصدقات او زیادتی د صدقو مال. نو په کم مال کې چې فرضی زکات ادا کیږي، کم مال کې چې نفلی صدقی ادا کیږي، الله پاک دغه مال دا مخ پړوان دی باندې بوزي، او دغه مال څه کیږي؟ دا ډیریږي او دا کمیږي نه. زما عزتمندو، په خپلو مالونو کې زکات ادا کو. د تجارت په مال کې ګوره زکات شته دی، په ځمکو کې عشر دی. یو سړی دی ورکوټی تجارت دی، خو د ورکوټی تجارت نه واخله تر د اعلی تجارت پورې د تجارت په مال کې څه شته؟ زکات شته. په ځمکو کې څه دی؟ په ځمکو کې عشر دی، په ځمکو کې عشر دی. زما عزتمندو، د زکات اهتمام چې څوک کوي، الله رب ذوالجلال جل جلاله داغه مال زیاتی. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دور کې یو عیسائی دی، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین ته یو ځل درس ورکوي. یو بهترین واقع دا ګوره، دا علماو نقل کړی دا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یو ځل خپل صحابو ته درس ورکی چې حسنو باموالکم بالزکات، حسنو اموالکم بالزکات، تاسو خپل مال محبوس کې په زکات سره. کم مال کې چې زکات ورکوي، نو دغه مال محفوظ کې، کم مال نه چې زکات اوزی، دغه مال الله پاک محفوظ کئ. دا به الله پاک د هر قسمه آفت نه او عیب نه به الله پاک سکئ، الله به ساتي. دا عیسائی په لار باندې روان دی، د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام خبره واورېده چې پیغمبر علیه السلام صحابو ته فرمای حسنوا اموالکم بالزکات، تاسو د خپلو مالونو حفاظت وکئ په زکات سره. دا نصرانی، دا عیسائی د پیغمبر علیہ السلام دا خبره واورید او کور ته لاړو او په خپل مال کې زکات ادا کو، د خپل مال نه زکات ورک.
د خپل مال نصاب او جنګول سمره زکات چې پکې ده ټول زکات ادا کړ او خزه ته وی ما د پیغمبر علیه السلام نو ریدلی چې هغه خپل ملګرو صحابو ته وی چې حسنو اموالکم بالزکات تاسو د خپل مالونو حفاظت وکړئ په چا سره په زکات سره کچره زما ما د خپل مال نه زکات ورکړ که د پیغمبر علیه السلام دا خبره دروغ ثابت شوا نو زه به د پیغمبر علیه السلام سر قلموم العیاذ بالله او که نه دا خبره صحیح ثابت شوا نو زه به پی ایمان راوړم د دې عیسی یو تجارتی قافله تللې ده او په هغه تجارتی قافله کې دد ملګری هم تللی دی او د ده مال دولت ورسره دی په لار کې ډاکوان کیناسته هغه تجارتی قافلې لوټ کا علاقې ته خبر راغی چې کومه تجارتی قافله دلته را روانه وه هغه تجارتی قافلې ته ډاکوان ناست دی او ډاکوانو هغه تجارتي قافله لوټ کړې ده او ټول مال یې ترې اخیستی دی دا یو خبر راغی د ویخا د پیغمبر علیه السلام خبره دروغ ثابته شوه ما ویلي وو که چېرته زما د مال حفاظت ونه شو نو زه به د پیغمبر علیه السلام سر قلم ومه دا عیسی کور ته راغی او توره راواغسته چې کله یې توره راواغسته را روان شو په لار کې د ده د ملګري خط راورسېده د ده د ملګري خط راورسېده هغه ملګري خط یې چې کولو که په هغې کې لیکلي وو ته بالکل په اطمینان سره شته ته بالکل په اطمینان سره شه کله چې دا تجارتي قافله کې زه را روانم زما د اوښې خپزخ مې شوه زه د دغه تجارتي قافلې نه شاته پاتې شوم ځکه د اوښې خپه مې ډېره زخمي وه نو زما مال ټول ما سره محفوظ دی زما نه مخکې چې دا کومه تجارتي قافله روانه وه دغه غلو لوټ کا او زمونږ مال محفوظ دی ته خو په اطمینان سره کور کېنه زما عزت پندو کله چې ده دا خط ولوسته نو د ده یقین پیدا شو چې پیغمبر علیه السلام خبره څنګه رښتونې ده دغه انسان دا پیغمبر دا الله محبوب پیغمبر هم رښتینې دی دا حق دی او سچ دی راغو د پیغمبر علیه السلام مخله پیغمبر علیه السلام ته فرمای اے د الله محبوب پیغمبره ما ته کلمه شهادت ذکر کا زه په تا باندې ایمان راوړم په پیغمبر علیه الصلات والسلام باندې ایمان راوړو کلمه شهادت یې وویل فوراً ایمان راوړ نو زما عزتمندو په دې واقعه کې زما ستا دپاره ډېر عبرت دی چې د پیغمبر علیه الصلات والسلام په خبرو باندې دغه بېدینه خلکو عیسیان هم تجربې کولې او هغه تجربې به حق ثابتې دي لکه په اصلاحي مدلل تقریرونو کې یو عالم یو واقعه نقل کړې ده یو ځل یو دکاندار دی دکاندار ده به په خپل مال کې زکات ورکولو ښه به چې څومره مال به څومره د زکات مال به کېده ټول د زکات مال به ورکولو د زکات مال سره سره به د دغه دکان نه د نفلي صدقې مخکې یو ځل دی جومات ته راغی په مونځ باندې ودرېده نو ده پسې خپل یو ملګری را منډه کا ورته وی په مارکیټ باندې اور لګېدلی دی او د دکان چابیان یې راکا چې د دکان نه مال راوباسو هسې نه چې مال دې ورکې وسوځېږي دی ورته څه وایي وی ما په دکان کې فرضی زکات ادا کړی دی او د فرضی زکات سره سره ما نفلی صدقې هم د دې دکان نه اوښکې دي زما دکان ته اور هیڅ قسمه نقصان نشي رسولی دې ښه په اطمینان باندې ودرېدو مونځ یې وکړ چې کله یې مونځ وکړ د مونځ نه رستو راغی
د منځنا رست راغې چې وېکد په مارکیټ کې اور لګیدلو غیر چاپیر ټول دکانونه سوځېدلې دي او دغه د دکان سړي دغه د دکان بالکل محفوظ و دا برکت د سو دا برکت د هغه زکات کم چې بده په خپل مال کې استلو زما عزت مندو نن زمو ستا زکات سوي اول نا اول خو زکات ورکو نا او که زکات ورکو نو بیا ول سترګې تورو الکا د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د خلې مبارکی گفت چې پس سلویختو کې یو روپیه ده پسلو کې دوه نیم روپیه دي او دا حساب پلکو کې دوه نیم زر روپیه دي په یو کروڑ روپو کې دوه نیم لک روپیه دي دغه طریقې سره به د مال سکے د مال نصاب بلګې وګوره ستا مال څومره دي یو سړی سره به د لس لکو روپو سرمایه وي او دی به دوه درې زر روپۍ زکات ورکړي وي بس زکات خو مې ادا کړه زکات مې څه کړه زکات مې ادا کړه الکه دا دوه درې زر روپۍ چې دې کمې ورکړي دا خو ستا د لږ مال زکات جوړېده دا کم مال چې دې پاتې دي د دې نور مال سره به څه کې دا وله مونږ سترګې تورو څه کوو وله سترګې وله تورو که د زکات متعلق حکم راشي نو زمو ستا عمل څه وي مونږ به لاړ شو مولانا صاحب سره به کینو یاره جی ما سره خو مال شته تا ته پته ده خو د دې سره سره زه دونه قرضدار یم ما او زه داسې یمه او زه هغه سیمه ما خو بیګام نه و خوړلې د مالتیانو نه مې غوښتې وه هغې راله کور ته راوړې وه داسې وي که نه وي دا زما ستا ایمان دی د دنیا د لس روپو دپاره زما ستا ایمان ختم وي او چې کله داسې د منافع خبره راشي نو ګوره بیا مونږ دې ته سوچ نه کوو مونږ دا سوچ نه کوو چې نن ما لس زر روپۍ وګټلې راشه په دې دس زر روپو کې څه الله لم ورکو الله سم فرمائی قرآن کی من ذلذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ له اضعافا کثیرا اللہ پاک دغا مال چی دا کم مال تا اللہ لور کردی دی باقی چی کم باتی شوی دی دغا مال اللہ پاک دو چند کئی پا دو چند دے سرا اس دا اللہ دو چند کول خو واللہ اضاعف لمن یشاء الله رب ذل جلال جل جلاله چې وګواړي نور هم څه کوي نور یې اوبه زیاتی کوي بهرحال زما عزتمندو د الله احکاماتو ته بالکل خپلې غاړې کولو کو او کم مال چې موتا باندې د زکات په مابین کې مقرر شوی دی هغه د الله د رضا لپاره د خپل مال نه وباسو دې دپاره چې زما ستا د مال حفاظت وشي ځکه پیغمبر علیه السلام صحابو ته څه وایي حصلوا اموالکم بالزکات تاسو خپل مالونه محفوظ اوساته پچا سره خپل مالونه محفوظ اوساته په زکات سره ان شاء الله کم مال کې چې زکات ادا کیږي دغه مال الله رب ذل جلال جل جلاله سکی دغه مال الله پاک کمای نه بلکې دغه مال الله پاک زیاتی نو زکات دا د الله په احکاماتو کې مضبوط حکم دی خدا زړه د اخلاصا په خپل خپل مالونو کې یو سړی صاحب نصاب دی یو سړی صاحب نصاب دی د دو تجارت د 52 تولې چاندې مقدار ته رسیدلې دی په دو باندې زکات واجب دی په موجوده دور کې 52 تولې چاندې تقریبا 58,000 روپے راځي 52 تولې چاندې 1,500 روپے باندې صدا 1,500 روپے باندې توله ده حساب په بخپله باندې وکړي نو د یو سړي تجارت دومره دی چې د ده چې تجارت د 52 تولې چاندې مقدار ته رسیدلې دی دی به پخپل مال کې زه کوي پخپل مال کې به زکات ادا کوي الله رب ذل جلال جل جلاله دې بمونږ تاسو له د عمل کولو توفیق راکړي و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.